نو موږ سره کاشف شمال ناشته انو کاشف شمال ته موږ خواستو کور چې موږ ته سو شیرونه وای ها ولی نه مننه ډیر مننه دا عزیز لار دا غزل مطلب چې ناستا په خله چې سمره غټي زورورې راځي ناستا په خله چې سمره غټي زورورې راځي قسم په خدای کوماله ستا په شان خبرې راځي ناستا په خله چې سمره غټي زورورې راځي قسم په خدای کوماله ستا په شان خبرې راځي او تنکۍ ځواني دي د پسره غرمه کې مروزه تنکۍ ځواني دي د پسره غرمه کې مروزه اکثر سړی باندې په دې ورځو کې شرې راځي واو واو تنکۍ ځواني دي د پسره غرمه کې مروزه اکثر سړی باندې په دې ورځو کې شرې راځي د اشنغر لمن کې سبې وسه ژوند تیروي د اشنغر لمن کې سبې وسه ژوند تیروي سخ کولی خکولی مرغۍ سوات نه مروري راځي ډېر ښه دا بیا وایه د اشنغر لمن کې سبې وسه ژوند تیروي سخ کولی خکولی مرغۍ سوات نه مروري راځي او دا درته چا ویل چې امن پښتونخوا کې نشته دا درته چا ویل چې امن پښتونخوا کې نشته زموږ جومات ته له هغه څخه کونترې راځي ډېر ښه ډېر ښه او زما غزل به د کمال خوږو ته څنګه نه رسي زما غزل به د کمال خوږو ته څنګه نه رسي چې ستا نامه اخلمه خیال ته مې شکرې راځي خو بیا شعر دی چې هغه سړی چې بې له ما یې ګزاره نه کېده هغه سړی چې بې له ما یې ګزاره نه کېده اوس نه سحر رادرومي نه د مازیګرې راځي مختده چې زما شمال خو د لانجو کنجو نه زړه چاودې دی زما شمال خو د لانجو کنجو نه زړه چاودې دی ګنې رقیبه ما له ستا نه هم ژورې راځي خانو منگ سر خو بچا جی جی